د خبرونه دوام ته خراغ لاس په افغانستان کې د نړیوال ځواکونو د حضور 19 کاله پوره شول 19 کاله مخکې نړیوال ځواکونو افغانستان ته راغله څو له القاعده سره مبارزه وکړي په دې 19 کلنو کې افغانستان کې ډول ډول تحولات راغلل آیا کولی شو وایي چې دې ځواکونو په افغانستان کې خپل هدف ترلاسه کړی دی د 2001 کال د اکتوبر په ومه امریکا په افغانستان یرغل وکړ طالبانو رژیم له صحنې لري او نوی نظام راغی له هغې ورځې 19 کاله تېر شوي او دې موده کې افغانستان کې بېلابېلو برخو کې راز راز تحولات راغلي دي خو په ټولو کې په بهرني سیاست کې کوم مثبت تحولات راغلي دي همچنانی که رابطه ما با جهان غرب و کشورهای مطرح دنیا و اقتصادهای کلان رو با بهتر شدن بود در عین حال حذف شدن و محو شدن منافع ملی در سیاست خارجی افغانستان هم رونما بود په نور برخو که پوهنیز نظام هم فعال شو څه باندې 12000 خوانزی 9 میلیون زده کوونکی خوانزی او پانتونونو که د کزو پاموړ حضور نور تحولات دی که ما حضور دختران را هیچ نداشتیم در مکاتب افغانستان هیچ دختر اجازه تعلیم نداشت فعلا 38% دختران ما شاگردان ما را دختران تشکیل میتن و تعداد زیادی از دختران ما میرن به طرف مکتب بیش از 3 میلیون دختر فعلا شامل مکاتب هستن خب پوزی برخه که دشمیرو لمخی لزگو نظر ملکان پنو لسکرن پوزی معمولیت که وجد شوی یا جوب دی ملگری میلتون بای افغانستان کلا هم پینزی بیش تره گرده شتون دری کبالی شو بو بایو چه نارویوار دواکون خپل موخی تا رسیدلی یا نه امریکا در پروژه خود در اهداف خود ناکام شده و پس مراجعه کردن به طالب ها و می خواهیم طالب ها حرف بزنن و این مسئله را از لحاظ یا از طریق سیاسی حل کنن از سال 2009 تا سال 2019 یعنی 186,823 غیر نظامی در افغانستان کشته و زخمی و سبد رسیده په افغانستان کې نړیوال ځواکونه د پوځي حضور 19 کاله تېر شول خو دا ځواکونه له درې شوارونو ښه حکومت نشئ توکو او نړیوالو ترهګرو سره مبارزه کې د ډېرو په باور پاتې راغلل اوس له 19 کلونو پوځي حضور او سختو جګړو وروسته د سیاسي لارو د لانجې غوڅولو هڅې پیل شوي آیا داسې به وشي چې دا لانجه له دې لارې حل شي په دې موضوع راسره باس کې میلمانه هر یو سید اکبر آغا د افغانستان د ژغورنې ملي شورا مشر سالم حسنی د ولسمشر سلاکار او همدارنګ احمد نصیر کمال د سیاسي او امنیتي چارو کارپو او د افغان ځوانانو د پیاوړتیا او خوندیتوب ټولنې مشر او د دوانو ته خراغلاس ویو میلمنو ته په سر کې هم لومړی پوښتنه ښاغلی حسنی ته متوجه کیږي چې آیا پوښتنه هم دا ده چې آیا داسې ویلی شو چې په افغانستان کې دغه 19 کاله جګړه چې تیره شلله امریکا خپل اهداف ته ورسېده بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین با عرض سلام و صبح خیر خدمت شما همکاران تخنیکی شما و جناب سید اکبر آقا که در بس حاضر هستند و برادر گرامی جناب احمد نصیر کمال و همچنین به همه بینندگان بزرگواری که ما را در این وقت روز از طریق تلویزیون جهانی آریانا نیوز تماشا میکنن و برای همه آرزوی سلامتی و خیر و فلاح دارم. در مورد اهداف آمریکا در افغانستان یا بهتر بگوییم که سنجش موفقیت یا عدم موفقیت آمریکا در افغانستان ما باید اول روی اهدافش تمرکز بکنیم که آمریکا چه اهداف را اعلام کرده بود و آیا با او اهداف رسید یا نرسید و زمانی که ما روی اهداف حضور ایالات متحده آمریکا در افغانستان صحبت میکنیم بعضی اهداف بر دو دسته تقسیم میشن چون همیشه حرکت های نظامی، حرکت های سیاسی، حرکت های استخباراتی دو گونه هدف می داشته باشه. هدف دسته اول اهداف اعلامی و اهداف آشکاری که بیان میشه و اهداف دسته دوم اهداف پنهان و سایه‌ای که معمولا توسط مامو استخبارات یا قوای پنهان یک کشور پیگیری میشه و دنبال میشه
ما به اهداف پنهان آمریکا خیلی نمیتونیم بپردازیم، به خاطر اینکه خب وقت تا چیز اعلان نشه رسمیت نداره و نمیتونیم از باب حدس و گمان بگیم. اما آنچه که اعلام شد، آمریکایی ها هدفشان را از حضور در آمریکا مبارزه با تروریسم اعلان کردند و در مبارزه با تروریسم ما دیدیم که آمریکایی ها در تشخیص مصداق تروریسم دچار تغییرات شدند. مثلا در قدم اول وقتی آمدن اینا دو تا گروه را به عنوان گروه تروریست در افغانستان اعلام کردند و علیه جنگ شروع کردند. یک شبکه القاعده، دو گروه طالبان به عنوان حامی و ظرفیت ساز برای گروه القاعده در افغانستان، که جنگ آمریکایی ها با گروه طالبان هم بیشتر جنبه زمینی داشت، یعنی به دلیل اینکه گروه طالبان از شبکه القاعده پذیرایی میکرد و از او حمایت کرد و از حمایت از او دست بر نداشت، ایالات متحده آمریکا هم با طالب ها جنگ را آغاز کرد. و در اواخر دوره حکومت اوباما بود که البته در زمان خود اوائل حکومت اوباما، حکومت اوباما تصمیم گرفت که افزایش نیرو داشته و در افغانستان حتی تا مرز 100 چند هزار نیرو هم در افغانستان مستقر کرد. اما در اواخر حکومتش، دور دوم حکومتش، به این نتیجه رسید که ما در افغانستان نباید حضور بزرگ نظامی داشته باشیم و آهسته آهسته حضور نظامی خود را کم کرد و در زمان ترامپ هم که خروج کامل به نحوی کلید خورد و روی مسائل چی شد. بنابراین اگر ما بخواهیم که ارزیابی بکنیم که آیا آمریکا در افغانستان در مبارزه با تروریسم موفق شده یا نه، این موفقیت میتونه بگیم نسبی هست. در مبارزه با القاعده توانست تا حدود ضربات مهلکی را به القاعده بزنه، شبکه تروریستی القاعده را در افغانستان تا حد زیاد متلاشی بکنه، یعنی مرکزیتش را از بین ببره و در افغانستان دیگه ما شبکه القاعده را به صورت یک سازمان نظاممند نداریم، هرچند افرادش به صورت پراکنده حالا هم در میان طالبان، در رهبری طالبان و در هدایت طالبان نقش داره. اما فعلا القاعده در افغانستان میتونیم بگیم که پایگاه مشخص نداره، از این جهت موفق بوده. اما از این جهتی که در افغانستان به علاوه گروه القاعده، شبکه القاعده، گروه های تروریستی دیگری هم بوده، در مبارزه با آنها خیلی توفیق نداشته و همچنین در مبارزه با طالبان هم آمریکا دچار تغییرات روشی و تغییرات استراتژی شده. یک بار آمریکا طالبان را به عنوان دشمن خطاب کرد و بعد آمد طالبهای میانه‌رو و تندرو درست کرد و بعد هم در اواخر حکومت اوباما بود که گفت ما با طالبان جنگ نداریم، جنگ اصلی ما با القاعده هست و سایر گروه‌های تروریستی. بنابراین آمریکا اگر از این جهت اغل احسانی پا بخنه سره در ستاس پا وینه بنده چه القاعده تر یو حد وزه پلا پا افغانستان که، اما القاعده چه در چه سر مرسته وکره یا طالبان ورته ځای ورکړلو القاعدې ته چې دغسې یو برید ترسره کړي په امریکا باندې لکه 11 د سپتمبر. اما اصلي جله اوس موضوع دلته د طالبانو ده. طالبانو بېرته داسې یو که څه هم ماتې وخوړه، بعد هغې نه چې نسکوره شو نظام په افغانستان کې، یو ځل بیا دغه ډله پیاوړه شوه او دغه ډله اوس په دوها کې د امریکا سره د سولې تړون لاسلیک کړ. ادعا هم دا ده چې امریکا مو په افغانستان کې ماته کړې ده. بیا فکر نه کوئ چې امریکا په هماغه پوځي برخه کې ماتې خوړلې ده لکه څنګه چې اوس هلته په دوها کې د یو د امریکا سره د سولې تړون لاسلیک کړی دی؟ ببینین، این ادعا که طالب ها
در حقیقت هدف اصلی آمریکا از ابتدا بوده یک به نظر من انگاری خیلی درست نمیتونه باشه، به خاطر که آمریکا از اول هم جنگ خود علیه القاعده آغاز کرد و طالب ها به خاطر حمایتی از القاعده با طالب ها درگیر شد و جنگ شد. البته روابط تنگاتنگ و حتی خشاوندی طالبان با القاعده را نمیشه منکر شد. و ادعای دومی که مطرح میشه که آیا طالب ها در جنگ با آمریکایی ها پیروز شده، خب در اینجا باید عرض بکنیم که آمریکایی ها اشتباهاتی داشته و آمریکا تغییرات استراتژیک و به نظر ما اشتباهاتی را در محاسبه و همچنین در روش جنگ با طالب ها داشته که میشه بگوییم که آمریکایی ها در نهایت جنگ مؤثر علیه طالب ها انجام ندادن. اما اینکه طالب ها بله. یک جمله، اما این که ادعا بکنیم که طالب ها بر آمریکایی ها پیروز شده و غالب شده، این هم درست نیست، چرا که بحث دیگری که در کنار در بحث حضور آمریکایی ها در افغانستان مطرحه، حضور سیاسی و حضور فرهنگی یا بگیم حضور در حقیقت مدنی آمریکا و کشورهای اتحادیه اروپا و در مجموع کشورهای جهان در افغانستان بوده که بحث نظام سازی بوده، انکشاف معارف بوده، بحث ساخت ساز بوده، بحث در حقیقت بازسازی افغانستان بوده که در اینجا هم دولت افغانستان و هم کشورهای جهان توافقات زیادی را داشته که در این خصوص ما میتونیم بگیم که طالبان به هیچ عنوان حرفی برای گفتن نداشته. بهم را گرزو خغل احسانی، خغل کمال که راشو ستاسو نظر په دې باندې را واخلو چې همدغه لومړی پوښتنه چې د حسنی صاحب نه مطرح کړله، ستاسو نظر په دې تړاو څه ده چې افغانستان امریکا د افغانستان 19 کلنه جګړه کې ماتې خوړلې یا بریالی شوې او یا دا چې خپلو اهدافو ته رسیدلې ده؟ پوره دلته چو خبر موږ واځي د امریکا اهداف باید ونه ګورو. دلته د امریکا اهداف یو خبره ده چې دوی رسیدلي نه، طالبانو پکې څه ګټه کړې ده، تاوان یې وکړ په دغه 13 کلن جنګ کې، افغان ولس پکې څه ولیدل ګټه وکړه، تاوان یې وکړ، ګاونډیانو پکې څه لاسته راوړنې لرلې، او دا اوسنی حکومت چې دی یا نظام چې دی دا څنګه شو. دلته باید په څلورو پنځو مسایلو باندې بحث وشي. دا وشو د امریکا ګټو ته، نو امریکا خو په د شکست لحاظه خو اوس هم همغسې سوپر پاور دی. موږ باید دې ته نظر وکړو، امریکا روس سره پرتله نه کړو. امریکا اوس هم په نړیواله کچه باندې اقتصادي لحاظه باندې قوي ملک دی. امریکا اوس هم ناټو غوندې قوت لري. دلته که امریکا څومره مصارف کړي دي او دا تاوانونه کړي دي، یوازې نه دي کړي، که دلته د حکومت ته پیسې ورکړي، که د افغانستان د پرمختګ خبره دي، یوازې پکې دوی نه دي، ټوله نړۍ پکې څه هم ده، اسلامي ملکونه پکې څه هم دي، او دوی د یو قانوني حیثیت د قانوني قرارداد چې د ملل متحد د خوا نه و یو قرارداد وشو، د دوی ټول موافقه وه چې افغانستان ته راغله. دوی هدف د القاعده ختمولو یا ماتولو وو چې د دې د پاپ خاطر باندې طالبان را ودانګل. فکر کوم د ښاغلي کمال سره په اړیکه کې ستونزه پیدا شوې ده. کمال صاحب لکه چې تاسو سره په اړیکه کې ستونزه ده، تخنیکي ستونزه ده. آغاز صاحب راشو که تاسو نه پوښتنه وکړو چې امریکا د افغانستان په جګړه کې ګټه وکړه که تاوان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، حسیني صاحب ته، کمال صاحب ته، ستاسو اورېدونکو ته وایي.
زه فکر کوم چې کاول وګورو امریکا د ډیره وخت افغانستان ته قصد درلودی، یعنی که د روسانو وخت و چې روسان دلته افغانستان کې راغلل دلته مداخله وکړله، په هغه وخت کې امریکایانو د اسلامي مالکو په وزیره باندې د مجاهدینو سره کومک کوي، یا مستقیمان یې خپله کومک کوي یا د مهاجرو سره دوی کومک کوي. دا کومک زما فکر باندې هلته د شپش کومک نه و، نه موت کومک و، یوازې دا هم نه وه چې دوی روسانو ته ماته ورکړي. په ژمن د روسانو د ماتې سره د دوی سره داسې فکر و چې په افغانستان کې مداخله وکړي. البته د دې اثارو علامې دا وي چې وروسته تر هغه چې مجاهدین برلاسي شول، بیا هلته د مجاهدینو خپل تر مابین جنګونه چې وه، دا هم داسې جنګونه وه چې هغه تحمیلي جنګونه وه، او د هغو چې چا دلته قصد درلودي چې افغانستان ته راشي د هغو لاس پکښي کې و، د هغو د طرفه تحمیل و دلته په افغانانو باندې و. هغه هم د دې دپاره و چې زمینه برابره سي راتګ ته د امریکایانو. البته دا و چې د القاعدې یو بانه و پلمه شوله چې افغانستان ته امریکایان د القاعدې په بانه باندې افغانستان ته راله، نو دلته په څلور اهداف زما فکر باندې امریکایانو درلوده چې بین درې ښکاره کړله و، او یو بیا د ځانه سره و. درې هغه وه چې دوی دا وویله چې موږ ځو افغانستان ته دپاره دي چې تروریزم د منځه یوسو، دا د ټولو خلکو د مملکتو دپاره خطر دی، القاعده او نور خلک یې ښولو، او مواد مخدر دي هغه د منځه یوسو، دا د ټولو خلکو دپاره خطر دی و د ټولو ملکو دپاره خطر دی، او هلته ډیموکراسي پلی کړو په افغانستان کې. دا درې هغه شیان وه چې دوی ملل متحد ته پیش کړله و، د دې په دغه درو شیانو باندې دوی خپل اجازه واخیستله و چې افغانستان ته راشي، په افغانستان کې مداخله وکړي. البته په موږ افغانان چې بیا وایي چې څلرم د دوی سره پټ دا و چې دلته اقتصادي خبره هم وه چې افغانستان زیرمې لري و هر څه لري و، هغه موږ ته چې په جریان کې یو چې امریکایانو په خپل وخت کې چې دلته په افغانستان کې وه، هغه دي چې په هلمند کې دوی د یورانیمو دغه پیدا کړلې وه، هغه یوړل د هلمند سره باندې خبر دي. خو البته نور هم وه، خو دا جنګونه چې په افغانستان کې وسوله دا د دوی هغه د هغه شیانو څخه منع کړله. خو البته دا دوی راتګ افغانستان ته داسې راتګ و چې هغه دغه هدفونه چې دوی وه هغه په داسې راتګ باندې نه کېدلی چې دوی خپله د کومترامو دپاره بند جوړ کړي، او د خپل شخصي بندونه یې په میدانونو کې جوړ کړله، خلک یې په هغو بندو کې واچوله، او علاوه پر دې باندې چې دوی محبوبیت په افغانستان کې پیدا کړي، د سره د دغو مصارفو چې دوی په افغانستان کې وسوه وکړله، دوی په افغانستان کې منفور شوله د خلکو په دغه باندې. زما فکر باندې نو دا شان چې وګورو اوس اول که تروریزم دی، د تروریزم هدف ته دوی نه و رسېدله چې تروریزم د منځه وړو، خو دا یو هدف نه و، دا خو دوی یو بانه جوړه کړې وه شی نه و. او درېیم مواد مخدر هغه دي په افغانستان کې دوغونې ډېر شوله چې دا لاته کوي چې نږدې ملکو ته ځي، و خارجي ملکونه چې دلته راغلي دي د امریکایانو سره هغه خلک یې وړي خپلو ملکو ته، ټوله خلک باندې خبر دي دا مواد مخدر اندازې ته ورسېدله. او ډیموکراسي چې د افغانستان په عینه کې ورته وګورې چې د افغانانو څه پوښتنه وکړي چې ډیموکراسي څه معنا، دوی ورته وایي ډیموکراسي که په افغانستان کې غواړې فحش پاشا غلا دزدي بلته جنګ قتل قتال، دغه ډیموکراسي تعبیروي په افغانستان کې. نو دغه درې اهداف چې دوی په مطلب مقصد درلود زما فکر باندې هغه اهدافو ته نه وه رسېدله. اوسنی حالات چې موږ وګورو یو دوه حالات وه، یو یوازې وخت داسې و چې طالبانو جنګ نه غوښتي چې په افغانستان کې جنګ وشي، هر چا غوښته چې په خپل پور باندې کښېني، خو امریکایانو غوښته چې طالبان داسې وځکوي چې په کور کې هم نه پرېږدي چې په کور کښېني، یعنی ګرته افغانان ورته ونه وایي، افغانۍ ورته ونه ویل شي. نو زما فکر باندې دا اخیر دې اندازې ته ورسېدله چې اوس دوی طالبان ته زاری کوي چې موږ به تاسې په قطر کې سره کښېنو، قطر ادرس امریکایانو ور جوړ کړي، او قطر ته امریکایان ورغله، یوولس وارې چې د طالبانو سره خبرې وسولې، یوولس پړاو زما فکر باندې هغه د هغه ځینه ځینه نور پړاوونه چې و چې هغه زیات اتلس نولس ته رسېږي، دغه ظاهره یوولس پړاو کېدله، هغه پړاو خبره ټوله مراجعه د امریکایانو وه چې د طالبانو سره یې وکړله، توافقنامه امریکایانو د طالبانو سره امضا کړله،
خپل توافقنامه په دې باندې دلالت کوي چې امریکایان په افغانستان کې مات دي. نو زه خپل آغا صاحب تاسو ته راګرځو، همدا پوښتنه مطرح کوو د ښاغلي کمال نه، څومره موافق استئ د آغا صاحب خبرو سره چې امریکایان په افغانستان کې مات شوي؟ ګوره ډېر وبخښئ، اوله بخښنه غواړم، دا سیګنال زموږ هغه و. نو ګوره، یو خو ما پخوا خبر راچولې وه، یو دقیقه وخت راکوي هغه به زه کماله کما. نو دلته څلور اړخونو ما فرض وکړ چې اوس د امریکایانو یا د امریکا شکست موضوع ده. زه به بیا دا ویم چې دا باید روس سره پلتره نه شي. امریکا پخوا غوندې سوپر پاور دی، پخوا غوندې قوي ده، که اقتصادي لحاظ یي او که ته د نړیوالو سره د دوی قوي اړیکې دي، د اسلامي ملکو سره یې دې اړیکې دي، په پاکستان د دوی نفوذ دی، په نوره نړۍ دی. نو دوی په ماتې نه ده خوړلې، دا هغه به موږ داسې واخلو چې طالبانو سره د دوی دغه ناسته چې وه یا هر څه چې و دا د ټرمپ پالیسي وه. البته اوس هم د تېره ورځ تېره هفتو کې خلیلزاد چې و سنا مجلس ته غوښتی و، په هغه مجلس کې دی ډېر خفه کړی و او دوی نه وضاحت غوښتی و چې تاسو موږ په موضوع نه یو پوهی، یعنی امریکا کې امریکا هغه داخلي سیاست په دې نه دی پوهی چې طالبانو سره دوی څه رقم قرارداد لاسلیک کړی یا په کوم شکل ورسره مخې ته ځي. نو هلته په امریکا کې تشویشونه دي چې دا ټرمپ دغه پالیسي ولې مخې ته ځي. نو دا د ټرمپ خپله سیاسي پالیسي وه چې امکان لري انتخاباتو پورې تړلي وي، امکان لري چې د چین یا نړۍ کې چې دوی حضور دی او اوس هلته بلاکونه ورته ډېر شوي دي، غواړي چې دا اتلس کاله زیات و کم دوی هغه وکړو بل بلاک جوړ کړي. نو دې کې ډېر مسایل دي. طالب هم یو قدرت دی، قوت دی، غواړي چې دا قوت قدرت سره دوی ټکر ونه کړي، انرژي په دې مصرف نه کړي، پیسې مصرف کړي، دغه نه کړي، دغه انرژي مصرف په نړۍ کې په نورو ځایونو کې مصرف کړي. چونکه امریکا خو یوازې په نړۍ کې طالب سره په جنگ نه ده، ټولې نړۍ سره دا په جنگ ده، هم مسلمان سره په جنگ ده، هم کافر سره په جنگ ده، هم چین سره په جنگ ده، هم روسیې سره په جنگ ده. نړۍ سوپر پاور دی، هر څه کې د کاري. نو دا یوه خبره ده، دا یو چانس دی چې هم طالبانو ته چانس دی، هم افغانانو ته چانس دی، هم افغان حکومت ته چانس دی چې د دې نه استفاده وکړي. دا یوه خبره. دویمه خبره دا ده چې په دې جنگ کې د ولس هغه که درواخلو، طالبانو دغه 90% منطقه په خپل دولتداري کې کنټرول کړې وه، د دوی واک لاندې وه، د دوی کنټرول لاندې وه. طالب هغه پرمختګونه او هغه لاسته راوړنې نه لرلې. هغه 15 کاله تقریبا دوی په جنگ تیر کړی، د جنگ سره دوی پرمختیایي کارونه ونه کړل، دوی تعلیم ته توجه ونه کړه، ټوله توجه همغه جنگ ته وه. 90% باندې مې اکتفا نه کوله، جنگ ته جریان ورکوو. نو دوی به داسې پلان لرلو چې 10 کاله به جنگ کوو، بیا به 10 کاله پرمختګ کوو. نو نه پوهېږو چې دوی پلان څنګه وو. خو هم زمان چې امریکایان راغله، 4-5 کاله دوی ډېر په آرامه باندې تیر کړل. د 4-5 کالو نه دوی چې طالبان تنګ کړه، په تکلیف کې کړه، وی شړل، دوی ډېر خواستونه عریضې به ورته کړي، کرزي ته، دا ګل آغا شیرزي ته چې راځي موږ سره ناسته وکړي. خو دا مجبور شول او د مجبورت په اساس باندې دوی لاړه او بیا خپل هغه مقاومت باندې لاس پورته کړو. کمال صاحب، ولې امریکا لاره بدله کړله د جګړې نه سولې ته؟ ګوره، دا خو ظاهرا خو داسې ښکاري چې یو خو د باطن خبرې دي چې پټې دي، چې دا د امریکا ټرمپ ترمنځ دي، دوی د ادارې ترمنځ دي. ظاهرا داسې ښکاري چې دوی ستراتیژي بدله کړه چې په افغانستان کې دوغومره کلونه جنګ وکړو، اوس دوغومره کلونه کوشش کوي چې سوله راولي، امن راولي. د طالبانو هغه قوي مزاحمت دی چې د امریکایانو سره یې وکړه او دلته دوی مخې ته لاړو. نو اوس کوشش کوي چې دغه موضوع د افغانستان کې سوله راولي، امن راولي. نو د سولې او امن دپاره د طالب سره د دوی هوکړه لازمي ده. نو امن خو داسې نه راځي چې دوی دې ووایي چې امن، خو هلته یو مزاحم دی چې دوی مخالفت کوي، وسلوال جنگ ورسره کوي چې طالب دی. نو د امن دپاره په افغانستان کې په دې سولې دپاره نو طالب سره دوی یووالی او د طالب سره هوکړې ته رسېدل ضرور دي. نو ظاهرا داسې ښکاري په باطن کې. کمال صاحب، باورونه دا دي چې د طالبانو سره د امریکا تړون یو ګروپي توافق دی، دا د افغانستان په کچه نه دی؟ ګوره، دا خو د افغانستان په کچه څه کوي چې د نړۍ په کچه باندې نه دی. دلته طالبانو سره چې دوی کومه هوکړه کړې، یوازې طالب ناست دی، خلیلزاد ناست دی، یا امریکا ناست ده.
نو پکی گاونډي ناشته نو پکی ملل متحد یو نمائنده ناشته نو پکی دی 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 مسلمانانو کوم نمائنده ده نو پکی دی دوی پنځل شپاړش مې سره کیناسته خپل مسائل سره بحث کړو چنې سره والی او سره توافق شو توافق خود موږ نور نړیوال توافقونه لیدلی دي چې ادا خو چونکه نړی امریکا یو سوپر پاور دی دی ګرو ترمنز نه دی لکه افغانستان کې د حکومت او طالب ترمنز نو یا یو ډلې دی بلې ډلې ترمنز نو دا یو سوپر پاور او دی یو بل اړخ چې طالب دی چې دوی سره جنگي مزاحمت کوي دوی ترمنز دی کې باید افغانستان کې نړیوال خکیل دی نړیوال قوا وشته باید چې دوی کسان پکې وي او آی سی پکې وي ملل متحد پکې وي د افغانستان نمائنده پکې وي دوی خپلو کې سره کېناسته یو موافقه وکړه چې په 15 میاشتو کې دوی څلور ټکي بیان کړی چې دغه څلور ټکي موږ په 15 کال یو نیم کال کې سره په دې جوړ شو نور پسې پرده دوی څه کړی دي څه موافقه ته سره رسیدلې دي دا نه نوړې نړۍ ته معلوم دی نه مسلمانانو ته معلوم دی نه افغانانو ته معلوم دی او نه خپل امریکا کې چې هغه سنا دي چې دا اوس خلیلزاد غواړي او ورسره تشوشونه یوځای کوي نه دوی سره دغه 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 موضوع کلیر ده پاکه ده نو ظاهرا دوی په څلورو سره یو نیم کال کې موافقه وکړه او راغله میدان ته او نتیجه دا شوه چې په قطر کې سره مذاکرات کوي اوس مذاکرات چې پخوا دوی وي چې افغانانو حکومت سره نه کوو او هغوی سره کېناسته هغه بندیان یې ورته خلاص کړل په خبرو هم راځو بیم کمال صاحب تاسو ته راګرځو ښاغلی اسنی اوس کړی شو دی چې بالاخره افغانستان د 19 کلن امریکا د 19 کلن جګړې نه وروسته سولې ته مخه کړې ده طالبانو سره د سولې تړون لاسلیک کړی دی غواړي چې داسې یو تړون د افغانستان حکومت سره لاسلیک کړي اوس راځئ په دې باندې راسره وغږیږي چې امریکا خو خپل اهداف پسې ګرځي په افغانستان کې هغه که د جګړې له لارې او که د سولې موږ په دې 19 کلونو کې د افغانستان حکومتونه دا دوه دورې درې دورې حکومتونه چې دي په څه وکړل بالاخره موږ هم څه لاسته راوړو د بهرنیانو نه د نورو هیوادونو نه او که نه یوازې بهرنیان خپلو ګټو پسې ګرځي ما اول نکته را جناب جلیلی صاحب بگویم که چون ما خبر نداشتم برنامه شما یک ساعت است من فکر کردم 9 تا 9 و نیم است ما یک رسانه دیگر هم وعده دادم همین صحبت آخر خودم میکنم بعد ما میرم شما در جریان باشید با دوستا بحث های خدامه بته و اما دو تا نکته را میخواییم بیان بکنم نکته اول این که بهتر است که ما روی کرده یعنی تغییر روی کرده آمریکایی ها را از جنگ به صلح ایره در حقیقت تغییر محاسبات آمریکا بدانیم تا شکست چون شکست یعنی اینکه یک قدرت با تمام توان و انرژی علیه یک قدرت دیگر بجنگه و تمام امکانات خود مصرف بکنه اما به هدف نرسه ایره ما میگیم که تعبیر شکست چون شکست یعنی عدم قدرت و عدم توانمندی در حالی که امروز هم در صحبت‌های آقای کمال هم بود آمریکا شاید یک هزارم توان خود هم در آمریکا علیه طالب‌ها استفاده نکرد شما دیدین در ابتدا زمانی که آمریکایی‌ها با پس از تصویب سازمان ملل در افغانستان آمدن یعنی شورای امنیت سازمان ملل در افغانستان آمدن با حضور سایر قوت‌ها در ظرف یک ماه امارت پوشالی طالب‌ها را از تخار و بدخشان گرفته تا قندهار نابود کرد و دیگه چیزی به نام امارت شما نداشتید پس بنابراین نمیتونیم بگیم که آمریکا ناتوان بود از جنگیدن با طالب ها شکست را نباید ما این تعبیر شکست را داشته باشیم بلکه تغییر روی کرده آمریکایی ها بوده یکی تغییر روی کرده آمریکایی ها به چه دلیل بوده چه اهداف پیدا و پنهان داشته که او در پیش خود آمریکایی ها و فعلا مورد بحث ما و شما نیست پس بنابراین تعبیر شکست بهتر نکنیم به جایش تغییر روی کرد تعبیر بکنیم این یک نکته دوم که در صحبت‌های آقای سید اکبر آقا بزرگوار وجود داشت که ایشان آمدن تقلیل دادن دموکراسی را به فحشا نمیدانم چی و چی و چی از این مسائل ببینید دموکراسی فحشا نیست
دموکراسی یعنی اینکه مردم بر تعیین سرنوشت خودش حق داشته باشه و مردم افغانستان چندین دوره از شورای ولایتی گرفته تا ولسی جرگه تا ریاست جمهوری حالا کم یا زیاد مردم حضور داشته. امروز حاکمیت افغانستان به آرای مردم است، ولو اینکه ما در نحوه حکومتداری مشکلاتی داریم و داشتیم در انواع انتخاباتی که ما داشتیم، چه پارلمانی بوده چه شورای ولایتی بوده چه ریاست جمهوری بوده، ما انتخابات 100% شفاف نداشتیم، این بحث قبول. اما خود روش اینکه حکومت باید به اساس اراده مردم تشکیل شود، این یعنی دموکراسی، یعنی همین دموکراسی، یعنی حقوق انسانی، حقوق زنان. و امروز نزدیک 40% معارف ما زنان هستند، این یعنی دموکراسی. امروز رسانه های ما آزاد علیه حاکم کشور با تمام توان انتقاد میکنن و حرف میزنن، این یعنی هم ارزش های انسانی. و هر شهروند میتونه صدای خود علیه حاکمیت بلند بکنه، این یعنی ارزش دموکراسی. اینی که آقای سید اکبر آقا و همفکرانش میاد دموکراسی رو به بحث فحشا تقلیل میده، اینها در حقیقت فهمی از ارزش های انسانی نداره و فهمی از دموکراسی نداره. بله. اجازه بدین آقای، من صحبت آخرم است، بعد من میرم. مهربانه. ببینید، از من از آقای سید اکبر آقا میپرسم که اگر شما بحث میان دموکراسی را تقلیل به فحشا میتین، آیا در کشوری که قبله شماست، قبله شما یعنی پاکستان، انواع فساد وجود نداره؟ آیا رئیس جمهورش، نخست وزیرش، صدر اعظم نشدن، گرفتار نشدن؟ آیا انواع فساد و فحشا از پشاور گرفته تا راولپندی و لاهور و اسلام آباد و کراچی و کویته آیا وجود نداره؟ انواع فساد وجود داره. آیا فساد در کشورهای عربی که منبع تمویل شماست، آیا در این کشورها فساد وجود نداره؟ انواع فساد وجود داره. آیا فساد در کشور جمهوری اسلامی ایران که خود داعیه‌دار اسلام ناب محمدی میدونه، آیا در او فساد وجود نداره؟ هم فساد مالی وجود داره، هم فساد اخلاقی وجود داره، انواع فساد سیاسی و اجتماعی وجود داره. آیا در کشورهای مسلمان دیگری که مانند ترکیه، اردن، نمیدونم مالزی، اندونزی، نمیدونم کجا، آیا در آنجا فساد وجود نداره؟ انواع فساد وجود داره. در خود عربستان آیا فساد وجود نداره؟ انواع فساد وجود داره. شما در خود قطر انواع فساد وجود نداره؟ آیا هتل ها و قمارخانه های از اینا توسط فساد نمیچرخه؟ بنابراین اینکه اینها میه کل جهان اسلام را نمیبینه، کل کشورهای اسلامی را نمیبینه، فقط میخواه اسلام سوچه خود سر مردم مظلوم افغانستان پیاده کنه، این در حقیقت از کمظرفیتی ایناست، از جهان نفهمی اینهاست. اینها در حقیقت بوی از ارزش های انسانی، بوی از ارزش های دموکراتیک نبرده و فکر میکنه که در چار اجازه وار که چه میگم باید خلاص میکنم آقای جلیلی عزیز. اینی که اینا میه از چهار تا رقص در چهار تا رسانه ناراحت میشه، آیا اینا کشورهای اسلامی دیگر را نمیبینن؟ آیا اینا از کشورهای اسلامی دیگر مطالعه نداره؟ آیا در پاکستان رقص نیست؟ آیا در کشورهای عربی رقص نیست؟ آیا در ترکیه، در ایران کجا رقص و بازی و نمیدونم انواع مسائل دیگر وجود نداره؟ اینها آیا فقط میخوان تمام بهشت در افغانستان بسازن؟ چون این چیز رینا نه خیالش بکنن نه خوابش ببینن. حسن سب واسه چیم خبر وکلل حسن سب نو عری نده چه تاسو پاتم شه دا آغاز سب غبرگون رخلو چه آغاز سب دا خاغل حسنی خبر پا وینا بانده پاکستان ستاسو قبله ده؟ حسن سب خدا تیدی حسن سب قبله پا امریکا ده، ما پاکستان هم دغه نه دی قبله نه ده، دلته پاکستان باندې هم بد وایم، خو د ده امریکا قبله ده. خلاصه د ده پاکستان امریکا به هم فرق لري، یا بلا اسلامي ملک یا به کفري ملک یو، د دنیا خبره کوم رادم. ما با اجازه مرخص میشم آقای کی، ده ټولې خبرې اسانی صاحب باید پاتې شو چې خبرې واوري. ما باید برم اغرسانی هستم، ما وقتی تستویلی چې مپشي ځای سره نه کښېنم. مهرباني آغا صاحب مهرباني، تاسو خپل خبرې وکړئ. مهرباني آغا صاحب، زه خپله خبره پر کوم، دا دوباره په کار نه لرم. زه دوی خبره کوم، دیموکراسي په افغانستان کې، ما ویل د افغانستان په آینده کې په اوسني حالاتو کې چې په افغانستان کې جنګ دی، دیموکراسي اوس په دغه شي بدله شوې ده چې هغه د دیموکراسي واقعیت و حقیقت چې خارجانو راخیستی دي، یا ښه یا بد، هغه ټوله د منځه تللی دي.
او دا چې بیا دوی وایي چې دیموکراسي خو په دغه کې هم خرابه شوې ده، دا خو بیا نه د دیموکراسي بدی ته به وایه چې په ترکیه کې هم خرابه شوې ده، په ټانکیده کې هم خرابه شوې ده، په ټانکیده کې هم خراب شوې ده، خو د دیموکراسي بدی ده ته وایه. خو البته زه خپله وایمه چې موږ یو دین د اسلام لرو، هغه نه بدی لري نه څوک بدی پر دغه کولی شي مشلولی شي. لکه تا چې نن په دیموکراسي باندې بدی دغه کړه، زه په دې ډېر خوشحاله شوم چې ده په دیموکراسي باندې بدی ومشلولی چې دیموکراسي په افغانستان کې دی، په دنیا کې هغه دفاده ده هر دی فسق و فساد و فجور شته، یعنې په دیموکراسي کې. زه خپله دونې وایمه چې دیموکراسي هغه یو ور په خپل ځای پرېږدم، خو په افغانستان کې چې اوس حالات د جنگ حالات دي، په دغه حالات کې مجاهد مملکت وو، د روسانو اعتماد ورکړی ده، خلک یې په ټوله دنیا کې بسل نه لري. نو په دغه حالاتو کې چې بیا په داسې ملک کې بیا داسې راځي چې هغه کوچنۍ غلا کېږي موږ به له غټه غلا ورته وایو، او که کوچنۍ پاش کېږي موږ به بح آغاز صاحب درسته. تاسو مخکې د موضوعات ته اشاره وکړه آغاز صاحب، کړی شي چې د ښاغلي کمال هغه خبره چې امریکا اوس هم سوپر پاور دی، څومره ورسره موافق یاست؟ په دې شک نشته، امریکا یو قوت او طاقت دی په دنیا کې. امالي کنځه خپل دونی وایمه دا چې خپل نظر دی، امریکا چې دی په افغانستان کې کېدای شي چې د قوت او لدلې نه وي. امالی کیندته په امریکا په افغانستان کې څو فکر لري چې دلته دوی د جنگ په صلح باندې واړوي. یو فکر دا لري چې امریکا وایي چې زه د روسانو په تکلیف باندې تا اختنه سم، روسان هغه دې تاسو ولیدل یعنی په روسیه کې ټوک ټوک سره دوی وایي چې موږ د افغانستان نه داسې ووځو چې هلته خپل امریکا کې خپل اتحاد باقي پاتې شي، او هلته متحد یو داسې نسو چې هغه د روسانو په تکلیف باندې اخته نسو. یو دا دی. دوهم دا دی چې امریکا دلته ولیدله چې ورځ په ورځ باندې په افغانستان کې طالبانو قوت زیاتېږي. موږ تش په دې سترګې نه پټوو، دا زه نه چې د طالبانو صفت کوم یا طالبان طرفداري کوم. طالبان منطقې ونیولې، په منطقو کې دوی ارام دي، او داسې نه دي لکه 15 کاله او 10 کاله چې وه قوت او طاقت یې په منطقو کې زیاتېږي. حتی هغه دې تش ویني چې د افغانستان د حکومت سره ګمرکات دوی تقسیم کړي دي، دوی هم ګمرکات اخلي، هغه هم اخلي. دغه اندازې ته رسېدلي پخوا دا امکانات نه وه. هغه تش ویني چې نن لارې د طالبانو په لاس کې دي، په د شپې موټران ځي د کندهار څخه و کابل ته، که د کابل کندهار ته یا هرات ته. دا چې دي مثلا دا د طالبانو یو اندازه قوت و، هغه هم په دې باندې زیات شوی دي چې دلته په هر نگاه چې واقعي هغه امریکا دا حس کړی ده چې دا زیات شوی دي په پوه شوې که نه. نو ما فکر باندې دا شیان چې امریکا ولیدله، امریکا د ځانه سره دا تصمیم ونیوي چې نور په افغانستان کې د جنگ د لارې ته زه پیشرفتي نشم کولای. خبره ښه خبره دا ده چې د صلح د لارې ته پیشرفتي وکړم. یو بل خبرې ته اشاره کوم چې د بن غونډه وه، د بن په غونډه کې زه ومه، خلیلزاد هم و. ما خلیلزاد ته وویل چې دلته بعضې تنظیمونه او طالبان کاشکې وای، نو د افغانستان کې به زمینه جنگ ته نه برابرېدلی. دلته به یو داسې حکومت جوړ شوی چې د هغه به د ټولو خلکو موافق حکومت وای، او د جنگ لپاره به مجال نه وای. وای خلیلزاد ما ته په جواب کې وویل چې هغه په هغو کې نور طاقت او قوت او قدرت نشته. خو هغه دې موږ ته ولیدله چې حکمتیار هم دوی په زاریو باندې راوستي، طالبانو ته هم دا دي اوس امریکا زاري کوي. حتی طالبان وایي زه د حکومت سره نه کښېنم، څه خبره به دای چې طالبان حکومت سره کښېني. هغه صاحب تاسو ته بیا هم راګرځو. بله زه به خبر وای په داوس کې مې بیا دغه ته وویله چې تا خو وویله دغه خلیلزاد ته مې وویله اوس هدي ورته خپله زاري ورته کوي، وایي دول موږ په هغه شیانو کې خطا وتلي یو. نو زه فکر کوم چې د امریکایانو اول جنګ شروع کول، او د جنګ د لارې دونې تلل چې د صلحې او د مذاکراتو د نرمۍ هېڅ بوی نه ورسره. که چیرې امریکایانو په هغه وخت کې د نرمۍ یو څه خبره مستعمله کړې وای، زه فکر کوم چې طالبان به ټول په کور کې وای، دغو جنګو ته به ضرورت نه وای. امریکا به په افغانستان کې وختي وتلې وای که د وتلو قصد و، او که دلته د پاتې کېدلو قصد و، هغه به نو بیا لکه نن چې په جرمني کې پاته ده یا په جاپان کې پاته ده، بیا به پاته وای. دغه تګ لکه نن چې دی کوي، په دغه تګ به هم نه وای. کمال صاحب، لومړی دا چې د آغاز صاحب خبرو سره څومره موافق یاستئ چې امریکا اوس یعنی د هغه ډلې چې د دوی پر وړاندې جنګېږي ورته زاري کوي چې راځئ سوله وکړي، د دوهې تړون د څه شاهدي ورکوي د امریکا او طالبانو ترمنځ؟ او بل دا چې
اوس په افغانستان کې خپل دغه ټغر د جګړې څنګه کېدی شي چې ټول شي په دې کې د افغانستان حکومت هغه ونډه څه ده چې باید داسې یو اساس پړاو کې د یو څه رول ولوبوي تر څو هر څوک خپل اهداف وزګرځي اما افغانستان د افغانستان خلک هم حداقل د دومره قربانیانو نه وروسته حداقل دغه نسبي امنیت ټینګ شي ګورئ موږ به لږ شاته داسې لاړ شو چې افغانستان ته خو دا د خارجیانو راتګ اوله هغه خلکو شروع کړو چې هغه داود خان شهید کړلو د خارجیانو راتګ هغوی شروع کړو تیږه کېخوا په دویمه مرحله کې بیا طالبانو شروع کړو طالبان چې رالو چشنیانو او عربانو دا د دنیا د اسلامي هغه ډلې ملکونه نه ډلې ټپلې چې هلته د هغه حکومتونو خلاف وي نظریه چې هر څه وه دوی راوسته په دې وطن دوی بستا د مجاهدینو حکومت چې په دلته جهاد کړی او روسانو سره کلونه کلونه هغه 15 کاله حکومت چې مجاهدینو کړی او د پخپو کې نه و په ګونډو کې نه و شکست یې ورکړو دوی راغله په چوکۍ کېناستله زه البته دا نه وایم جهاد خو سپېڅلی جهاد و تر څو چې روسان و کله چې روسان لاړه بیا کورنۍ جنګ شو یو کس چې مړ کې پکې شهید شوی الله پاک وایي چې یو کس بې ګناه شهید چې دی وجل زه به د ځمکې او اسمانونو مخلوق سره حساب په دې باندې کوم نو دوی هغه خرابه حکومتداري وه د مجاهدینو طالبان راغله لکه طالبان چې اوس ګیله کوي یا وایي چې موږ یې په بون کانفرنس کې کینولي وی دا واقعیت دی خو زه به بیا لږ شاته لاړ شم طالبان چې راغله جنګ شروع کړو 90% منطقه ونیوله هغه خپله ډله واکي او هغه خپله طالب واکي د ژمنو مجاهدین چې هغه سره جنگ کړی او روسانو سره دلته د دوی 15 کاله حکومت و دوی ته هیڅ اهمیت ورنکو لکه څنګه چې بون کې خارجیانو طالبانو ته اهمیت ورنکو طالبانو د مجاهدینو ته د دوی مشرانو ته لکه حکمتیار او حاجي قدیر وغیره وغیره خو واته مشرانو بیا د دوی قومندانانو دوی به اول هم دا کار کړی وی چې دی اسامه یا القاعده یا نورو ډلو چې په افغانستان ته راوستل همدغه خپل افغانانو سره به خبرې کړې وي 90% منطقې ونیوله نور به ورته راوستي وي وروره زموږ ورونه یې راشئ راځئ موږ سره په حکومتدارۍ کې کینئ تاسې هم اسلامي نظام غوښتو روسانو ته هم شکست ورکړي موږ هم غواړو راځئ په یو توافقنامو سره کینو دوی هم همدغه زور او قوت شروع کړی چې ډله واکي حکومت واکي به زموږ وي په نتیجه کې 15 کاله پس دوی وځپل شول په ډېر خورا زور سره دوی ته شکست ورکړل شلو نو بیا طالبانو بیا څه وشو چې دغه مجاهدین بیا راغله مجاهدین چې راغلو د امریکا په مټ باندې دا خلک بیا طالبانو سره هماغه سلوک وکړل شو کوم سلوک چې طالبانو مجاهدینو سره کړی و په نتیجه کې چونکې د امریکا زور و طالبانو سره هغې وخت کې د پاکستان سپورټ و نو د پاکستان سپورټ 15 کاله حکومتداري طالبانو ته په واک کې ورکړه او د امریکا او د نړیوالو سپورټ مجاهدینو ته 13 کاله قدرت واک په لاس ورکړي اوس ورسره خبرې کوي زه دا وایم چې دغه کارونه چې دي موږ تکرارو ګوره دا موږ تاریخ نه سبق نه اخلو د داود خان نه تر ننه پورې دا څلوېښت کاله زموږ په هر حکومت تبدیل تغییر کې او زموږ په یو یو مرګ کې په یوه وینه کې زموږ سبق دی زموږ پکې درس دی خو نه ملا د دې نه درس واخیستو نه عالم واخیستو نه مجاهد واخیستو نه کمونیست دا درس واخیستلو په نتیجه کې ټول زور ازمایي کوي دغه جنګ چې دی دا اوس طالبانو سره چې امریکې قرارداد لاسلیک کو اوس خو د کوم دوو قدرتونو ترمنځ جنګ نه دی د دوو ملکونو ترمنځ جنګ نه دی که طالب مریم افغان دی که طالب مریم مسلمان دی که د طالب ښځه خور کور کې پاتې کېږي بچیان یې پاتې کېږي مسلمانان دی دغه فشار بیا په همدې حکومت راځي په همدې ولس راځي که د افغان ملي پولیس وژل کېږي یو د کماته وخت راکړه بیا هم فشار همدلته راځي نو دوی هغه ولې اوس امریکې سره قرارداد لاسلیک یې اوربند نه کېږي دوی ولې زور ازمایي کوي ته زور ازمایي چا سره کوې تا خو امریکې سره قرارداد لاسلیک کو خو دلته خو افغان سره تل زور ازمایي کوي ته خو هغه چا سره زور ازمایي کوي چې کوم کلمه وایې هم کلمه کمال صاحب ډېره زیاته مننه چون وخت کم دی آغاز صاحب ستاسو وروستی نظر راخلو ډېر لنډې راته ویوئ بالاخره د دغه 19 کلونو جګړې نه وروسته امریکا غواړي چې د افغانستان څخه خپېس پکې کې کنه غواړي چې یوازې د یوې ډلې سره په روغ جوړې او داسې یو سیاسي تړون په لاسلیک سره غواړي چې خپل اهداف نور د سولې لارې تعقیب کړي که څه هم حضور به یې په افغانستان کې لنډې راته ویوئ
اول خود کمال صاحب خبر رسل فصل کتاید و پمش کی دا خبر ستار اشتیا چی ارسو کراسی هغه خپل خلق راولی بیا دا بل په مقابل باندې جنگیږي پر اعظم دې ته داد مړلو بدبختی ده او رالو دې خبرې ته چې د امریکا د وتلو په باب باندې د دنیا خبره کوم چې داسې معلومیږي لکه امریکا چې په دروازه وځي په کړکین باندې بیرته راځي داسې معلومیږي لکه کور ودان ځینې شاته ته که وخت لري اشاره ورته وکړم ځینې شاته دې اشاره کوم امریکایانو مثلا د طالبانو سره مسولانه د بنجانو پریکړه وکړه هغه مسولیت یې نه کوي دا امریکایانو د ځان دپاره توافقنامې دپاره تشکم وکړي او د وروسته یې د حکومت د طالبانو ترمنځ دا کار نه وکړي امریکایان اوس د خپلې توافقنامې تر شا دفاع نه کوي نو دا دغه وایي حکومت وایي دا په موږ باندې تحمیل شوې ده امریکایان وایي چې د دې توافقنامې دفاع وکړي چې دا ټوله نه کوي دلته خلکو ته شک ور اچوي چې امریکایان به په افغانستان کې پاتېږي امریکایانو یو ګیم راخستی دا په واقعیت بنا نه ده کور ودان ښاغلی کمال یو وروستی نظر ستاسو هم راغلو لکه څنګه چې آغاز صاحب ویلې ګیم روان دی څه درس اخیستی شو د افغانستان په افغانستان کې د امریکا د جګړې نه خپل افغانان د افغانستان سیاسون څه درس اخیستی شي لکه څنګه چې تاسو مخکې ویلې چې درس نه دی اخیستی ګوره ډېره ښکلې موقع ده اوس طالب چیرته افغان حکومت سره یا افغانانو سره کېناستو په ټول زور یې شروع کړی او دغه د افغان دولت ته هم یو ډېره ښکلې موقع ده طالب ته هم یو ډېره ښکلې موقع ده چې دوی دواړه مسلمانان کلمه وي مونځ کوي همغه یو ټیم کې او دوی دې سره خپلو کې کېني د امریکا که منافقت کوي که ګاونډیانې کوي په دوی دې سره پوه شي د حکمت نه د کار وادي خپلو کې سره دې کېني بعض دې وکړي هغه ټکي چې مشترکه دي د افغان دولت ترمنځ او د طالب ترمنځ په هغې دې ډېر زور وکړي او خپلو کې سره کېني او جوړ دي شي سره او ډېره ښه موقع ده هم به الله پاک دې خوشحاله وي هم به ولس خوشحاله وي هم به نړۍ دې غم نه اخلاص ډېره زیاته مننه احمد نصیر کمال سیاسي او امنیتي چارو کاپو او همدارنګه د افغان ځوانانو د پیاوړتیا او خوندیتوب ټولنې مشر همدارنګه ښاغلی سید اکبر آغا د افغانستان د ژغورنې ملي شورا مشر همدارنګه د ښاغلي سالم حسنینه هم مننه کوو چې په خپرونه کې راسره ګډون وکړو او تاسو نه هم مننه کوو درنو لیدونکو چې تر دې دمه مو خپرونه لیدله او تر سبا د خدای په امان